چې د خوګه احتشام په خیر. وعلیکم السلام په خیر مشرخه جوړې په خیره. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شکر دې کشرت خی. شکر دې د الله احسان دې مشرد الله فضل له ستاسو دعاګانې دي. بیبیانو د سره د هر چنه ډېر خو. اسما ورکو بیگانو زلمه بس سم خپو. خدای دې خیر کې او دا خبر هم دا اوس پدې کې چې زړه غوړ کم روزل راټول کم زړه زړه با ټوټه ټوټه زړه برا ټول کم بیا په پرم ستاره یارې و زړګې رو رو صبر وم نه نه ستاره یارې و زړګې رو رو صبر وم کدا میا بیا بدل نه ورکو ها جس وا خبر او زه طالب احمدین زه کسوات کې خوښ يم چې وطن د خاپیرو مې دی مندلې زه لکانو نور خو تاسو ویږي بسم الله الرحمن الرحیم اے دارا توې کنه چې میټ ختم شي مشرا د خپل ملګری تام وای تا تام مې ما سیدا ډایرکټ پنیشمنت ما ته کوي زما دماغ ما خراب وي سیدا زما دومره دماغ دی زما دومره دماغ دی چې لپ کور ته زمرا زم سیدا چې هغه ستاسو سر په دی خراب کوم زه به کور ته پس زمرا زم لکه اخر کینګ او واو او واو صحیح دا ویلی نو ګورا الکه منن الکانو خړ بل ټیپ وکو ها نه ټول ډبل ټیپ وته ها پینځه در پدې ګم کویل پینځه لزر تر سوزای الا اے مشرا نه بیٹ ڈبل ٹیپ سیوا شی دیکھو اس نو پدی ٹیم کے کنا بیا ما تے پدی جان خائی کنا ڈبل ٹیپ کو مل کرو خاص غنور خپ خپ ہوئے گئے زغ غنور زنا غواڑم جڑے دل خپ ہوا زم کے دے ٹول ڈبل ٹیپ کو ٹول خندا لپاس دو کا سب کار دی ابو امرا عمر آ گئے دا اس مل گرا لو علی عمر آ گئے بار بار دس بیا نہیں سی وخانی سرا دا غشان ڈبل ٹیپ آوا دا غشان خاص پک زر شپک سو شو شوقی ملنگا خیر سنگ پر جواب ندار کوم خو اکثر ونینو ڈبل خوان کوئی کنا کا زما آواز سر تے ناراضی شو سین شو لا جا عبد اللہ خان وعلیکم السلام اسماعیل خان علم زیب وعلیکم السلام اس جے کے وعلیکم السلام لقمان وعلیکم السلام اچھا تھا خلق بشر کے مزے ہو گئے ہیں کا اخلاق کے بدن کو صحیح کنا لوگ دل لگا کر کام کرتے ہیں اور میں موبائل چارجنگ بھائی سے شیئر دلی کا لے جا رہی ہوں ضرورت
خان صاحب وعلیکم السلام مننه لکانو دولس دره شو ګوره چې اخلاص په کې بیا په کیسا نه خان مننه او کنه دولس دره خان صاحب ته صبر داز له وه داز له زمانه تصویر سره دولس دره کو دره دوله کانو ولې داز له وه کرامت افغان عزیز کوم ملګری چې ګپټرانی کنه دا بر داز له وه چرته به بیا اشاره روان بشم دا ودرې دلی ژوندۍ چرته روانه بشم جان زیب وعلیکم السلام رحمت تاج محمد ټول ته سلام اے ټول ډبل ټاپ کوي ها ټول ډبل ټاپ وکي شاپ ہے هم ته خیال کوي یو یو نو سره کړه ما ما نه یو مننه ټول ډم کوي اسی یو یو ګل خدا سو ولې اصرار بونې دا تا کړه دې دغه ته وترای وکا دا ولې دا اسی دا اسمی نتا تم بادشاہ خان دیر والا زما یار ته څنګه کینګ سلامونه کینګ یار بالکل غیب وعلیکم السلام ما تم نه لګی نو روغانیا مننه خان صاحب مننه خپل ټایپ ما پرې نه ښا څنګه چې غزل لته رالې کوم ډېر مو د پس څنګه تاسو ناسې لایو چې بیا ورسره درشم عبد مالک کا لیکم اپ رسینا وعلیکم السلام استاد کو سلام کوم سلام سلام سایو نمبر دا سجاد وعلیکم السلام سو دے ڈبل ٹیپ دے ستا کارن نبی گاریان دی رو سی دغن دی نا لغن شی فرحان وعلیکم السلام فرحان ویلکم دل کار وگی دا دا سٹارٹ کی تکلے خروس تبیا سستڑی شی بیا ڈبل ٹیپ دی شی گولے بیا ودے اوتو تے نارے وے سات کی دا دی خوری گلاب ہم پر خیر زید خان وعلیکم السلام مخکې ودی کله کله یاد کړم اوس خو دې بیخي د زړه نه وستایم مننه ښه اته حسن نام دوه درې کې مټ بلټې کو تاسو ته پتر مخ بیا رټ بلټې په هم ډیر نو وي کنه صابر وعلیکم السلام ټول نه بلټې بلټې کوی نو لري سم بلټې من نه لکانو شل زره شو خا دیس ته درته به کېم تر سم کم دې سنیشت بس ور شو ملکیا زما لا لا اے مرګه صبر قاسم جان دا بار زلو وا دازلا مرګه صبر د ځواني طاقت مې ختم دغه لاول وکا اجاز جلالیه ته د غزله والے دې تصویر سا مڑ چھپ کا مونگ تا قصہ کا وہ ٹپے کو ماں قاسم جان مننا چورا تل کا بس ماشاء اللہ دا جما پمخ روزانہ وز دا وقت لوڑ پنجو زور دا برسے دلے وہ سا کرے بس 75 ماشاء اللہ نا اسمینا اسمینا استخ پر نم سدیر دانو ہوں اے ٹول ڈبل ٹیپ کوئی ہاں پر نم دی صحیح ولی کا والو بیگ میں دل کوئی نا اسمینا پر نم دی صحیح ولی کا تا سجاد لالا سلیمان نہ سجاد علی مان نہ بلیک 75 متخا ټول بل ټاپ وکي خلکو پر ټیپ د نو سړی نن مخ کې دی انا خلک ناس یي او تاسو د بلنا ان کوي تاسو مای منصور لالا ته ځای کې خو راځي دا ډبل فون کوي ورسته ستاره دي ستاره ملګرو نو ورسته هر کیږي نا خیر د دری زره سالی ری زره شوای دی او نو ما ملګرو نن تاسو پر اس کړی دا مخ کې دی را خیر نه اسمه چې کوم ملګری دلته ګول نو ولې اغا خو بیا نه اسما ته وروړی اسما ته وروړی نو مسافر دوه وای ښا اس جے کې د سفر دوه کنهر مو خدای وو سور ناراض وای ها الکارو
کوم ټیم کې جګوره د ټپې کوم یا پروګرام کوم هغه ټیم کې روړ سلامونه ملي کوي ګناه ده زه دلته ټپې کوم تاسو پکې سلام لیکئ نو بیا جواب در نه کوم بیا وایي سلام جواب نه ورکوي نو چې دلته ټپې سړی کوي نو سلام جواب څه ورکوي والکان والک غمجنه شپږ زره شو ډېره مننه ملګرو دیر شو تر ته رسو خا دې گیم کې روپئے حساب ہے کس کے روپئے میں کوئی حساب ہے روپئے حساب ہے ملګرو ډبل ټیپ ګوره دوه سوه کسان ناسي خو دا څنګه نن مخکې لري ډبل ټیپ پنځوس زرو ته زر لکه وایي د زمالی ملګرو ټول کوم ډالې استاسو جو ټول ملګرو ته وندا نه بل شپه په کوی ښا د بل ټی باندې هم دی ګټای سي بل ته چې باندې بل ټی هم دی ګټای په ډ بل ټی هم دی ګټای بل شپه اند کوی بل شپه اند کوی بل شپه اند بل شپه اند کوی نورا توس دې ملګرو ته سره ډالې کسن مې دې سجاد علی بای دې میا زرین دې نسمین دے روغانی دے خٹک دے حاسب دے جیس کے دے جے کے دے اور ڈبل ٹیپ تا صرف دا ہوا ہے کہ نا نورا بیٹ ستاسو ڈبل ٹیپ والا دے سپیشل ڈالی نور نمو نمو آیا خیر دے ٹولو تا ڈالی بھائی تاسو دا خار من دا غرخ کیو تاسو دا خار من دا غرخ کیو سادہ بادہ یو بختانا خلق کیو ہوا تسپک سارو چې سپک می په خپلا درنو د پاره مون درانه خلک یو د هیچا شراکت نه منو د هیچا شراکت نه منو د خپل مونږ د هیچا شراکت نه منو خلک یو مونږ د هیچا شراکت نه منو د هیچا شراکت نه منو د خپل اختیار مونږ مونږ د دې په کې وایا مونږ د هیچا شراکت مشرا بس دستا ملګرو ته ډالې شو کنه ته نور تخپل کار کو پټان ته مسجد دي سو مشرا بس دستا دې ملګرو ته ډالې شو کنه وزیر دې ډبل ټ نه نه ته دا به سجاد علي دې میا زرین دې نیا زمين دې خو ته بس میا زرین دې سجاد علي دې دا او دا دا نه نمونه کوه نمونه زو ما نمونه ته زما ملګرو نمونه بته نه غوړې ڈبل ٹیپ والا ملگر پتا باندھے جب خبر ہو کم ضرورت کیا
مسافر سخت خواردا خواردا یہ سخت ہے مکڑے زمارور مسافر زنا ویلکم مسٹر خان وزما دلری وطنیا